هغې خو مونږ هېر کړي یو کنیا څه خو به راغلې وه سوالم پیسا نو بیا دوم رزار اخرا چی یو سکنڈ ہم جندے پا دی نشی یو سکنڈ مزالی ماں تا ماں تا سر سوکڑا ہو دا تا ماں سر سکے ماں ستا دا پارا قربانی ورکڑا ہو پر گور میں پری خو دا تا سر راگ لب ماں دا قربانی نے دا ورکڑی مول تا خودی پر سب مخلق خبر ہم نے دا کری خبر آ شرطه بسي ها
دا خار دے خار او دل تب قدم پا قدم تا تا ستا دا حسن سو دا گران ملائی سو دا ولی ونائی دا عزت جون بو سر تیرے دا عزت ہو او کستا پزڑا کی دائی چکی نسل بو تختم نیسا نیڑا شکن زمان در باندے سو ستا دا پور پور بروانی کستا بورا پروشی اسم دا سر ٹائم ستا ما خبر اومانا اکی بستا فیلی خوشوی سزا نیلم نه مور کو ولې چې د یو سزا بل لور کول ګناه ده